دا یو څو شعرونه نور دي چې په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي، په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي، ستا لاسونه چې غاړه کې امیل شي. په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي، ستا لاسونه چې غاړه کې امیل شي. او زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه، زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه، لکه دورونه په یو کاله کې بیل شي. زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه، لکه دورونه په یو کاله کې بیل شي. او نشې داسې د ځوانۍ نه چاپېریږي. اوس زمونږ سره دا فکر هم پیدا شوی دی د مشرانو سره چې دا ځوانان به د دې نشو نه څنګه بچ کوو. نو دا میلې، دا مستیانې، دا ټولې د دغې یوه لړۍ ده. او زمونږ ځوانان چې دي هغوی ته ډېر چیلنجونه پراته دي. موږ خو خپل عمر تېر کړو، تاسو به دا وطن سنبالوئ. نشې داسې د ځوانۍ نه چاپېریږي لکه ګل د سرو لمبو غېږې ته ګیل شي. مننه جي. او چې د سر یره لري سردار به نشي، چې د سر یره لري سردار به نشي. سر چې کېږدي په تلي کې نو سرخیل شي. مننه جي. او انسانانو ته چې لار د مینې ښایي، انسانانو ته چې لار د مینې ښایي، اباسین دې هم د هغې ډیوې تیل شي. تاسو د آخري یو کلام وایم، او دا چې دی دا د غریزه لوبه ده. نو دا واورئ په غور. او زه خوشحاله په دې به چې زموږ دا کوم ډایرکټر جنرال چې ناست دي، تاسو وګورئ دا دواړه دیو په دفترونو کې زاړه شو. دا میلې ته راووته په وړاندې ځل دیو ما د نور په رڼا کې ولیده. دوی نور کله په فایلونو کې داسې نو دا موقع ده چې دوی راویستې ده او دوی پکې هم راغلل. بلکې دا نعمان صاحب خو راله ټول فایلونه بالکل زوړ کړی و. د سی ټي اے ډي جي چې دی د ټوریزم هم ډي جي دی. نو کله کله بهر راوځي، د سیند غاړې له لاړ شي، غرونو ته لاړ شي. یوت افیر نو مطلب چې د سپورټس او یوت افیرز چې دي دا ټول یو بل سره نږدې دي. نو په دې کې مستیانې ټولې شته. زه تاسو ته دا لوبه وړاندې کومه. نو نعمان صاحب ډي جي یوت افیر دی واوري. په غرونو کې مې کور دی، په غرونو کې مې کور دی، هر خوا د حسن زور دی. د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. خوږې خوږې چینې دي، هر خوا ولې ولې دي، خوړونه سلسلې دي. کشمیر مې دی په کور کې بخارا او سمرقند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. په غرونو کې مې کور دی، هر خوا د حسن زور دی. خوره چوپه چوپیاوي، کیرډي په مشغولاوي. خوره چوپه چوپیاوي، کیرډي په مشغولاوي، سپوږمۍ رڼا رڼاوي. د ورځې نه یې وګوره د شپې حسن دوچن دی، ملګرو ډېرې خوند دی. په غرونو کې مې کور دی، هر خوا د حسن زور دی. د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله، شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله، منګي په سر کشماله، لالا ګېډی په سر راغی پملای کمربند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله، منګي په سر کشماله، لالا ګېډی په سر راوړو پملای کمربند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. په غرونو کې مې کور دی، هر خوا د حسن زور دی. د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. آخري بند دی. فصلونه خصم سور دي، فصلونه خصم سور دي، باغونه کور په کور دي، ګلونه ښه په زور دي. سوچه دي خوراکونه هر یو شی لکه ګلقند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. په غرونو کې مې کور دی، هر خوا د حسن زور دی. د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی، ملګرو ډېرې خوند دی. ډېر مبارک شئ، ډېره مننه.